ګوره کسه د هیل کړي وسو زبم دی هي سندخ نه مکفه در کبا اوس خبر اضا سو دیګو کوډه دې ته ورا چولای نوشاده او می غوښتل چې لږ د دوزخ اور درته په یاد را بلم خو یې وګوره چېرته چې زه هلته به هم همداسې اور وي ملګرو پام کوئ چې هغه ونه تښتي در تو چې ژوند دائم نه ولای مې نشه کیفا دا څه به ډېر پتا مشه دلته څه دیګو تختو ته ځای ته هم نه ځو را سره راځيږي د تختې له راځه ونه کوي پوه شوې مرسته ته څوک نه راځي زه ځم زنه غواړم چې پسوځې دل مرشم زازا نو شدا هلته به هم اوس وزیګیری بشي ګوره اوس هم فرصت لري که غواړې مونږ له دې ځای نه ویستلی شو نازو دلتا نمر کی گا مراستا وکای مراستا وکای مراستا وکای سوازی گا مراستا وکای مراستا وکای مراستا وکای مراستا وکای سمدا سمدا درزو لاغ زایندی و باسو مام کواچی و نخوزی گی ملګرو دا ځکه چې نور خلک ته څومره اسانه یې وژنې خو خپل ځان ته څومره ګران دی همداسې نه ده آه ګرانه څنګه چې لیوه یې کې خو وروره سمدا سمدا درځو لا ته ځای نه دې ژغورم زر کا وکړل څه کدا ته وای راځه کې دی بس هغه بلې راو بسې پرې دې کې وسو دیږي هم ځدې مور درشي لمخې نه مولا ریشه سوزم سمه ده خبره کوي خو هغه له موږ نه مرسته وغوښته په داسې یو حالت کې موږ باید له هغه سره مرسته وکړو باید ورسره مرسته وکړو هغه مرسته وغوښته استاذ دولت یې نشو پرېښودلی هغه زما پلار وژلی تاسې مشاورې هم ووژه نور ډېر بې ګناه انسانان یې وژلي تاسې ولې په هغه زړه سوځوئ ها هر څوک چې ویوي دی زموږ کار هم داسې دی ظلم په ظلم سره نه خلاصېږي اجازه راکړه ستا فکر سم کار نه کوي خو هغه زر کا وکړه زرکفا کارلوس بیڑے ہو کا اورورا دلتا حالت خرابی ہوئی زرکفا اورورا زرکفا خیر کی روسانے دیریا وقت نہیں کڑولا پیغور جی گی زرکا اورورا زرکفا روسانے دیریا وقت نہیں یو زالے بارد وہ گورو اوس نو ډېره ناوخته شوې زرکوه پاشا باید یو سبوکو زرکوه کارلوسا
ورورا ورورا آکیفا ورورا ورورا کارلوسا ورورا آکیفا ورورا آکیفا آکیفا ورورا آکیفا ورورا دو تے حالت خرابی دی آکیفا آکیفا ورورا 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 آکیفا کارلوسا آکیفا خیلی خیلی ورورا ورورا خیلی کنه خیلی ورورا د نکاح شیرینی څه ما د نکاح شیرینی خسر هیر کړی عائشه ګولې زنه په هیدم چې څنګه یې درته ووایم ته بیخي لیونه یې عکیفا لیونه یې نقشه ده ژوندی دی مړ شوی نه دی مرداره بم دی مرداره بم دی مرداره بم دی زنافره زما پلار دې ووشه زما پلار ته ووشه زنافره مرداره بم دی سمه ده خورې سمه ده رموسه څوک چې ښکار ته وځي او خپله ښکارېږي هغه هم دغه ته وایي نرشاد جانه پاڅېږه زنافره پاڅېږه مردار لاسونه دې لمانه لرې که کنه نو کنه نو څه کنه نو څه زنافره همدلته دې واشلم ها څه کولی شې سر زوری ته یو ګوره آکیفا مشره د موخه کس مروغ را مټ ونیول مم سره ده سا واخله ژوره سا واخله درځو زړه دې آرام شو زمره یې ملا آفرین دې وي اوس نو وادم کولای شي او خوشحالي هم سیبو ورو را هغوی څه شول اوس راځي ولې ورخطا یې ها صبر که ملګریه ګوره کارلوسا وایم خوله مې خلاصه نه کوم خو چې وینه وایم نه کیږي څه خبره ده دا نکته یې دل کوم ځای نه اخیستې چیرته دې په لاره کې پیدا کړې دا څنګه نکته ده کومبل رنگ نکته نه وروره کومبل رنگ نکتایی نوا گرانا تا دی لومرای دخپل پتلون رنگ تا بگورا لکه چی پن خدا کی بوخ شویو تو تلا لیزان تا دا پتلون پیدا کردی چنگا دا دی پکو می مغازی که خسته ها هم دا پکور که والا آرم وامی غستالا اللہ اللہ دی را خیصا نکتایی دا کارلوسا چی دسمال هم در سراوای گورا سی بورو را خیر دی بازده نور می مزاو روی طبیعت می خرابوی بورا خیر تا بیا تیم خراب خراب اور جانا سمادا سمادا تو کی کبو اللہ اللہ ها غدیر اغلن دا چې اغله ناوې او کاغله زوم راغلل نو د نکاح تړلو مراسم پیلول اغله ناوې نو مو تخلص وو عائشه ګل اصلا کاغله زوم نو مو تخلص وو عکیف امیر په لیکلې باندې مو دا پټاګه کړه چې غواړي یو بل سره واده وکړي د څېړنې له مخې دا هم پټاګه شوی چې ستاسو د واده لپاره کوم خنډ نشته چیرته چې خنډونه وو هغه ټول موږ ته پیدا شول کنه عکیفه نور نه څه وشي څه مو وویل نه کومه ستونزه نشته تاسو دوام ورکوئ تاسې اغلې عایشه ګل اصلان ښاغلی عکیف امیر د خپل خاوند په توګه قبلوئ هو خیرم وشو دا حالت ما هم ولیده دیر شکر دایم شاغل اکی فتاس اغل اشاگل اصلان دخپل مرمان پتوگ قبل وی تر سو چه جوانده ام تبار سر ووسی دخپل سر تاج دی دولو ما اشاگلی
شاکا غلای که فمیرا تاسی قبلوی خوشاله لارا ده شاهدان پتو گتا سه هر شاهدی ورکوی ورکوامه دازه کچی شیرونی ده هیره کڑی با ورکوامه زهم د نکاح تړلو د مامور په توګه زه هم په خپل وار سره تاسې مېرمنا او خاوند اعلانوم په دنیا و آخرت کې خوشحاله ولره یا رب د دوی مینه تل پاتې ولره له مصیبتونو نه یې وساته آمین دومره مهمه خبره ساده بای جمزا چه لامل ای لینگ لستان نتر دی زای پوری را غلی ای ولی مو غختل چه لما سر او بینی ادا سمرالوی پول دی کنا آیا تا خوبا ده دی پلی دو تنی را غلی نزان اقوارم چه ده خپاشی خو ازادن تا ده ده الا پارا را غلیم چه سنا تیر وطن اسلام کن تیر وطنی؟ ما سکری؟ نور ما سکر نمونگ تا چه کم کس پا کارو اغا دیوان خست ترکانو تا دیو سپارا او حقا کس ستاد پلان قاتل هم لی تاسی پا دی پوهی دی خلو مانا مو پتا کری و هم داسی دا آن ها شک من شویو خو مونگ هم ستاقوان دیو روستا پوشو سوزو خو تانوشا دا غوی دا وسپارا ما سکلی بای یا حقا لمانه تختی دا یا می باید لها اون نم رسه خوختی بای مون باید دی خوالی موخی معلومات لنس تراو پا من دنی خدیس که اگه یا مهم کس بای که دا سنوائی نو دوم را گواخون که خبره نبا گواخون که خبره؟ دست جی گواخون که خبره که دلشی نا تا سفکر کمی پا آغا سکتیم ایراق و سوریه تا چکم تره اگر لیگی دی آقوی پا روزانه که لاغه نکار اخلی یا که دیشی یا مهم دنده ورده برکی اونان چه تاکم کس پخ بلو لسونو آقوی تسپاره لای که دیشی سبای اولا و رزمان دکم یا بلی خونسلگری دی بمبر اول عمر وکی خو ما نو غختل چه دفی کم کر بشی اتاوانا غختل خو آقوی هم دستی وکرم دیده کار لپاره ممتاعت یا بل فرصاد در کبو زرسه کبالشم نو شاید لغزه نو باسو هم انگلستان تایی بیاید اتا با هم نمانگ سرم راست پک دا کار بس انگه بشی؟ ادالا باز باواده که بخته با تا من قرار گاتا بوزا حال تا واس مهم کسان نشتا پاسانه دن نکی دلشو نا حقوی لما سرم راست وکرا زما جواندی و جغوره ور سر خیانت نشم کبلی خیانت نه لخپل حفاظ سرم راست کبول دی کل سیاسی لارون مختلر شو لاغوی نیخستلشو خو وقت للا سفر کبول
پراته له دینه چې چاته زیان ورسېږي له هغه ځای نه راوباسو. هېڅ چاته باید زیان ونه رسېږي. زه له تا سره ژمنه کوم پراته له دینه چې چاته زیان ورسېږي تا مونږ ته د قرارګاه دروازې خلاصې کړه ته نور کار مه لره. همدارنګه که دا کار په دې ډول سره ترسره نه کړو که ترسره یې نه کړو څه به وشي؟ تا به لوندو راته وغواړې د خیانت کولو په تور به محکمه شې او آن زه به هم درسره مرسته به نه کوم. پوه شوې؟ دا چې زه درسره مرسته به کوم لومړی ته باید له ما سره مرسته به کړې. ګورئ دا چې هېڅ چاته به زیان نه رسېږي ډاډمن یې کنه؟ هو ډاډمن یم، هېڅ اندېښنه مه کوه. خدای دې مبارک مبارک وي. مانه نکوم بالتا شاندې تیار کړی؟ ها مانه نکوم لا مې هم تیار کړی ګرانه. ته خو به بیا د زړو ښځو غوندې کومه پالمه مالمه نه جوړوې ګرانه وروره. زه له خپلې ټولې تنخوانه هم تېرېدلی شم. دوی کې نو څه خبره ده؟ لا کفر نه دې قربان وي. آفرین دې وي په تا کارلوسه. بېشکه زمری بېشکه ګرانه وروره. زه له څه کاریال نه یم که اړتیا شوه له خپل سر نه هم تېرېږم. آفرین دیدی مشره. شکر دی د هغوی واده مو هم ولیده. داسې یو دوه ښکلي لمسیان چې هم پیدا کړي څومره ښه کار به وشي. څنګه څومره ښه کار به وشي که نه مشره؟ خدای دې لومړی بال ته ته اولاد ورکړي په وخت سره انشاءالله. ژوندی اوسې مشره په دعاو سره دې انشاءالله. لیلا چیرته ده؟ نخکاری قرارګاه کې پاتې شوه. په نشوت پام کوي خو فکر به یې دلته وي. زه باید ورته یو بله لاره پیدا کړم. دا واخله زهرا زقم ته. فکر مې کاوه چې انرژي لرونکي خواړه به راوړي. څنګه به چې خواړه دې کار نه دي؟ تاسو هم دې کار نه یې. که ځان عادت کې خبه وي آخر ټول عمر به دې د زندان له خوړو سره تېر شي. تاسو ما دلته ډېر نه شئ ساتلی په دې هم پوهېږي. ملګرو اوس هم وخت شته که لږه بیړه وکړې واده ته رسېدلی شئ. مونږ غوښتل چې لاړ شو خو دا مو ونه غوښتل چې تا دلته یوازې پرېږدو. د یو داسې مېلمه په شتون کې ښه ده خپله خوښه مو ده. آغلې لیلا له انټرپول نه سوزون راغلې. په دې وخت کې څه کوي؟ بل قسم ورسره دی له تاسو سره لیدل غواړي. دننه یې پرېږدو؟ پرېږده خو به ګورو چې ستونزه څه ده. ما خام په خیر سوزون. خیریت دی؟ څه خبره ده؟ و مې غوښتل چې تاسو له خپل مشر سره وپېژنم. تاسې ته څه ویل لري؟ په منځني ختیځ کې سیاسي مشر دی. خوشحاله شوم مهرباني. زه هم ډېر خوشحاله شوم. خو تاسو چېرته مچېږي؟ دا اوس څه دي چې څوک دې بې ځایه حرکت به نه کړي؟ دې خواته تېر شئ. نو غواړو چې وینه تویه شي. ومې ویل دې خوا تېر شئ. کولو مرهم داسه خوشاله لرم. آمین انشاءالله. آمین. یو بل ما خفه کوئ نامی تاسه توسیت ده.
یو چې خبرې کولې بل هغه ته غوږ ونیسئ. که تاسې دواړه یو ځای خبرې وکړئ نور څوک به ستاسې خبرې واوري. مشره، د اشاګلې په وړاندې زه څنګه خبرې کولی شم؟ عاکفه، پلار مې فکر کوي چې رښتیا ده، ته چېرته داسې یو کار کوې؟ دا دې وعده اورېدل، زه دې پرېنښودلم چې له مشر سره خبرې وکړم. ګورئ، آخره خبره تل سړی کوي، پوه شوې؟ رښتیا ده. پلاره، ته سمدلاسه د ده پلوي وکړه. همداسې ده لورې، آخري خبره تل سړی کوي، هغه هم دا چې سمه ده مېرمنې. دا دې څه وویل مشره؟ یعنی دا دې څه وویل پلار جانه؟ سمه ده، راموسئ، تا له موږ سره څنګه داسې کار وکړه؟ زه مجبوره وم. باید پوه شې هیچ چاته زیان نه رسیږي، هیله کوم راموسئ. افسوس دې وي په تا، په تا مو باور وکړه. پاستر تانا، تاسې څه کوئ؟ له ما سره مو ژمنه کړې وه، تاسې خو ویل چې هیچ چاته به زیان نه رسیږي. دلته ستا فکر ډېر ګډوډ شوی سوزو، افریقه دې بکه شیخ موزا، چې تا زمونږ خواته یې او که د ترکانو خواته یې. غلطه پرېکړه کېدای شي ستا ژوند لږ وخت سره مخ کړي، پام کوه. فکر م کوه چې خلاص به نه شي. څه خبره ده؟ ښکاري چې زړه ده په تنګ شو. نور نو بس دی، غواړم چې یوازې پاتې شو. ټوکې بس دي، زر کوه چې زر کوه. چېرته ځې؟ چېرته؟ فکر کوم هغه کار خو به نه کوئ که نه؟ نه شې تښتېدلی ورور جانه، وهل حتما خوري. داسې مه کوئ ملګرو. وروره، دا دود دی، لږ وهل به درکړو، سمه ده؟ لږ زره. ملګرو، ما ته ستاسو لږ وهل معلوم دي. ګورې، داسې نه چې په ټوکو ټوکو کې مې ژوبل کوي. مډارېږه مډارېږه، لږ زره دې وهو وروره. ته هغه ته وګوره، فکر کوې چې جنګ چمتووالی نیسي ملګرو. آغلی اشاګلې، مهرباني وکړئ تاسې کښېنئ. نوې د موټر کې کښېني. او ښاغلی عاکف هم درپسې در شي. اشاګلې، ته څه کوې بالته؟ ګرانه، داسې مه کوئ ګرانه، زه ډارېږم، آرام اوسه. عاکف جانه، بخښنه غواړم، که دود وي نو بله چاره نشته، زه کښېنم. الله الله، زه به تا سره ګورم. زه په تمه کېږم. ګورې ملګرو، داسې مه کوئ، زه ګناهلرم. ښاغلی عاکف، تاسې موټر ته پورته شئ. سمه ده، سمه ده، سمه ده، سمه ده، سمه ده، پورته کېږم. سمه ده، سمه ده، سمه ده، خو پام چې ډېر مې ونه وهئ ملګرو. راځه، راځه. سمه ده، بس ګرانه. راځه، راځه. سمه ده، درځم. کارلوس، بالتا، فکرار، فکرار، سمه ده، سمه ده. داسې منو پرېږده، زه به له تاسو سره ګورم. خپل دښمن هم داسې نه وهي. په هر حال، خدای دې مبارکي. خدای مو مل شه، خدای مو مل شه، په خیر لاړ شه، کومکه مو کاشه. موږ څه کوو ملګرو؟ سیبو، تاسې هم یو ځل قرارګاه ته لاړ شئ، وګورئ چې نهشت په څه حالت کې دی. سمه ده مشره. مشره، که غواړې یوازې مه پاتې کېږه، زموږ مېلمه شه. ژوند دی اوسې بالته، زه هم داسې ښه یم. شپه دې په خیر مشره. شپه دې په خیر مشره. خدای په امان.
زغما الک نور هم زغما زه تر همدې وخته ستاسو میلمه بم اټول وو مامي هي څوک ژوند دی مپره څه صبر وکي دا څه مکوي مونږ دا خبرې نه وکړي زر کوي بس یې مخ کته کوي خاغلیا مونږ دا خبرې نه وکړي دا هم نه برابر وخت دا کړه دا هم مونږ سه بوې څه شي کوي څه شي کوي څه شي کوي تو خو بدا فکر نکم بیچه مونگی وازستان دش غورو لولو پار زن دوم را پا زحمت که زوست آسوی لپار سو کفلی شو خبر شو بایم چه پین راقا سولیه که دی ترکی جاسوسان نوم لڑا هم دلتا ده فکر کفم چه دا خبر سم بدا بای چیم سا اقا نوم لڑا ما تا پیدا که دا کار آسانه ده حتما هم دلتا چیرتا ده هر خواتا تنو ندی دنانی ننی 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 بشکا بشکا گرم دیما پر با مستی را خیزو ندی سپادا دیواد دیر شوخی کارلوسا دیر شوخی ایشالا چه خیرت نوی با دروازه که توب نشتا دروازه خلاصه ده ملگرو با دروازه که تنگه توب نشتا دیر کار که کما خبره ده دلتا سه شوی؟ نیاز بینا نیاز بینا شیخ موسا فوادا فوادا نیاز بینا زماغا گوری سترگز خلاص کن نیاز بینا نیاز بینا نو کار چا کرده چا سی بورو رزلی ونه کیگم دا کار بچا کرده سوکو زه څه پوهېږم وژلی یې دي ټول یې وژلی دي صیب وروره لیلا خورې لیلا خیر چا دا کار چا وکړه سوزون لیو که سر دل تراغلا تولی مو بیشتل تول سوزون سنگا کی داشی آغا سنگا داسی کار که ویشی تو دادمان آئی هم آغا با هم آغا با نشده هم واقعیست لارل هم دارنگا دادم سچه غواره طول پدی کدی اللہ تا سارا کار که ول خوان که بخاغلی نشده خوی و بلا خبر همشتا سوزون نور نوز ما کس ندا ما دا پا درد نخوانل کی نا غوانم چه لزان سره و بلتا با اصلا چه غوانه پریوی گا دوی ما حتما وشنی
زه حمله وضعیه لرم چه سوزن رو ورنه ما تیوری رستوز دی پیدا کری خو ازل تاسن یو برس هم غوارن آورم ما تا دیا کیف زای و خیای انا غنا حس نتایدن کنم ده بعد از آیه غواره او که اده بسی دوله هوتال یه زوی هوتال غوارم غوارم چی زمو ناوی تیور دالای دیارا که نخدای ده با ماهی تختی دنه دا کم اخلانو اتاسه تمی وویل چه پام که بای از ایلار چه پایدائی که مهربانیو که آقلی مهربانیو که دیر خیسته زیره لطا سر دلتا و سیگا سمونه چه خیلی دلی بود خدایا سکی گیچه دایو خوب نوی تمی هم تل پسان که اوسا تل می پسان که اوسا دا خوب نده عیشه گلی زه هم هست نیت نلرم چه لطانه جلا شم تر سوچ زشوانده یم دی خدای پا مرست سره لطا سره به او سیگم ما تل هم دیشی بیتا دوا کری دا سو خوشحاله یم چه هست می باور نرزی چه در اختیابی باور وکا عیشه گلی باور وکا خدای زمان دعاوی قبولی کری دیر شکر دی نور نو هست نجلا کی گو انشالله رازا چیزو لیلا حکیگی گرانه خوری دیده کار ایسا بیور سرکو ایسا بیور سرکو ایسا بیور سرکو کارلوسا او گره سوکر آرلا دا جلی ما دا زنگل پلارک پیدا کرا وی ویل دلتا می بوزای غواړی تاسو ته مهمه خبره وکړم امر صاحب موږ هم مجبور شو دلته مراوسته تاسو پیژنئ امر صاحب څه دې وکړل څه دې وکړل زه نه پوهېدم چې تاسو به کیږي د دمخته خو وګوره دا تیوش کلن زوانو سوزون خوا گورا داستا لامالا مرشو داستا لامالا مرشو سوزون کن نملار مچو واقصه داغ لامالا با نورسوم را کسان مرشی استاد دو خیانا لامالا با نورسوم را کسان مرشی تو پا دی پوهیگه لامالا مالا نا سیوو حالا بلم ابو گوری لها گوینا و تختیدم بیرتا تاسی تراغلم زکا چیز پرتا لده زاینا بل زاینا لرم چی لارشم هم دوم را دروغ ویل باستی سمرو که کار باستی آرام آوسا خدا پوهیگی چی بیانسا مقصد تا پارا راگلی اوست مونگ هم واج نکنه آرام آوسا زهیز کم مقصد نلرم غوارم چی لطاسی سرم راستا بکم دا چی ساسو ده ملگرو قاتل جیم چیرتا و سنگ تختی زه پوهیگم هم دارنگا آغا چه ووایا چه آکی باوای شگولا با هاگوی سه شدی خا نهشت تا ده هاگوی زای معلوم دای لارو چه هاگوی وجنی بله ओह डेर नहीं देखा होया। सर, होटल तो जी? समाधा समाधा, जमशेदार से राखलम।
شه ګولې زه ډېر وږی شوی یم غابلونه بسي ګوري پام کوئ چې مېرمنې ته مې څه ونه وایې پام کوئ هر څه چې کوئ په ما یې وکړئ